السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم بھائی دوستو، ہر آدمی آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، تو ہر آدمی اپنا چینل کھولا ہوا ہے، یوٹیوب کا، فیس بک کا، ٹک ٹاک کا. کوئی نہ کوئی چیز شیئر کرتا ہے. کچھ لوگ بات کرتے کرتے سیاستدان یا پولیٹیشین کے بارے میں، تو حالانکہ وہ بات ویسا ہوتا نہیں، ہو جاتا ہے، آدمی لوگ شوق سے دیکھتے ہیں. میں سوچ رہا ہوں کہ ہم بھی اپنا چینل کھولا، ہم انشاءاللہ وہی باتیں بتائیں گے، لیکن وہی بات آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ جو سچی ہوگی. کیوں؟ ہم سوچا جو ہم پھیلاتے ہیں کہ ہمارا بھی کچھ حصہ ہو جائے، لوگ سنے گا، تو اس لیے کہ ہم جو آپ کو سنائیں گے انشاءاللہ وہ سچی باتیں ہوگی. وہ کون سی ہوگی؟ ہم جس ٹاپک پر باتیں کریں گے وہ پورے کے پورے ہمارا دین کے ساتھ ہوگا. ٹھیک انشاءاللہ. کون سا والا؟ ہم آپ کو اس چینل پر، جو اس چینل کا نام ہے ڈیلی لائف ود نہاد علی، اس پر انشاءاللہ ہم آپ کو بتائے گا حیات الصحابہ، حیات، زندگی صحابہ. وہ آدمی جس نے ایمان کی حالت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو، اس کو صحابی کہتے ہیں. تو سب سے پہلے جس نے دین کو زندہ کیا، دین کو تامے رکھا، دین کو پھیلایا، ہم اور آپ تک پہنچایا، تو انشاءاللہ اس پر باتیں ہوگی. پورا کا پورا چینل اسی پر ہوگا، چاہے 5 منٹ ہو گیا، 6 منٹ ہو گیا. تو سب سے پہلے تو آپ سے درخواست ہے، ایک ریکارڈنگ کرنا بہت زیادہ مشکل کام ہوتا ہے. تو میں تو سوچ رہا ہوں کہ سننا بھی اس سے زیادہ مشکل ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس آج کل ٹائم نہیں ہے، سنتے بہت ہیں. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے، سنتے بہت ہیں. سب سے پہلے جو ہم بات بتائیں گے انشاءاللہ تو قربانی ہوگی. یہ تقریباً حضرت صحابہ کے جو 3 جلد ہے، جس کو مولانا یوسف رحمۃ اللہ نے لکھا ہے اور مولانا احسان صاحب نے اس کا ترجمہ کیا. پہلا جلد قربانی کا ہے، اور پھر آخری جو تیسرا جلد ہوتا ہے وہ جو محنت کیا، کیا صلہ ملا. صحابہ قربانی کیسا تھا؟ جب آدمی سنے گا، لیکن سننے کے لیے جو بھی سنے گا تو ریکویسٹ ہے، درخواست ہے کہ وہ عمل کی نیت سے سن. کیونکہ جب ہم بھی شروع کرتے ہیں، ہم کو معلوم نہیں ہے، کیونکہ ہم خود بھی ایسا ہی ہے، نہیں کہ بھئی ہم تو ایسا ہے نہیں، ہم ایسا جس طرح آپ سب لوگ ہیں، ہم بھی ایسا ایک سادہ سا آدمی ہیں. تو ہم شروع کرتے ہیں اس کو. پھر یہ تو پہلا چینل، سب اس کی باتیں کرتے ہیں کہ اس کے لیے کیا ضروری ہے. تو وہ صحابہ کی زندگی ہے، پورا 3 جلد پر مشتمل ہے. تو وہ صحابہ کی زندگی ہے سب سے پہلے. تو ہم 3-4 منٹ اردو میں اور پھر 3-4 منٹ اس کو ٹرانسلیٹ کرے گا پشتو میں، وہی بات ہوگا. تو جو آدمی جتنا اردو سمجھ سکتے اردو سے، پھر نہیں تو اس کے پیچھے جو ہم بولے گا انشاءاللہ وہ پشتو میں بولے گا، کہ سب کو پتہ چل جائے کہ سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی خاطر کتنی سختیاں برداشت کی، پھر صحابہ کرام نے، پھر تابعین، تبع تابعین نے، کہ دین کیسا ہم تک پہنچے. ہم تو پڑھتے ہیں نا کہ دین ہم کو قربانیوں سے پہنچے، کیسا پہنچا. تو انشاءاللہ یہ پورا ترتیب ہم آپ کو اس چینل پر بتائیں گے. اور انشاءاللہ ہر ایک ویڈیو آپ تک پہنچنے کے لیے جو چاہیے وہ کرو اس کے ساتھ، ویڈیو کے ساتھ. تو یہ تو ہو گیا اس کی باتیں. ابھی ہم پوچھتے میں اس کا ٹرانسلیٹ کرے گا. دا چینل چې کوم دی دا په اردو کې مونږ وایو، پښتو کې هم دغه چینل چې ما جوړ کړی دی لپاره مې جوړ کړی چې زه هر څه نن سبا سوشل میډیا دور دی، سړی ګوري چې یو ویډیو داسې که ما ته پته څونه خلکو 4,000-5,000 خلکو بیا کتلي که نه، څه ویډیو ما شیر کړې داسې. ما وایي چې
سړی په حیات صحابه شروع کړي صحابه زندگی کنه نور ټول مرګو درخواست څنګه چې کنه مرګ جنس پته نه سړی ټول مسافر نه سړی ټول مرزوان او نه سړی چې کوم دین ټول داسې هر څه کولی شي کنه ته د خپل پته را او الله پاک دین له وخت ورکول بس وخت څنګه موبایل تاسو سم ګورئ دیو چې موبایل ته کېناس موبایل سم ګورئ خو چې کله ان صحابه او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم واقعات راځي کنه خلک په اور سره ګوري جون تسری بدل شي نن سبا علماء کرام هم په یوټیوب باندې شته په فیسبوک باندې شته په ټیک ټاک باندې باندې سو خبره پوره وایي سو نه موږ ان شاء الله ترتیب نه سره خبره وشو کو حیات صحابه شروع کو صحابه زندگی لومبه د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم قرباني چې دین څنګه راغی موږ ته څنګه قرباني ورکړې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم دین د پانه بیا د صحابه کرامو قرباني ان شاء الله تابعین تبع تابعین صحابه سره قرباني ورکړي بیا یې قرباني وشو بیا صحابه ته سمې شو په دې باندې ته پته صحابه ته بیا سمې صحابه ته بیا سرټیفیکیټ ملو سرټیفیکیټ سو لا با کومه د دین رضای رضی الله تعالی په دنیا باندې رضی الله تعالی عنه صحیح ده نو ان شاء الله دا به شروع کوو نو دا څنګه چینل نوم دی ډیلی لایف وذ نهاد علي روزانه چې کوم دی نو دا به ان شاء الله موږ اپلوډ کوو کوم ملګري چې اول نو چې ویډیو درځي دا څنګه تاسو لایک او سبسکرایب او شیر انو دا ویډیو وتاو درسي دا مې چینل دوه جوړ کړی په دې باندې موږ یو قسم الله پاک پر احراز باندې راولي کنه ټول مرګو ته کنه او ټول مرګو وخت لګول الحمدلله نن سبا تبلیغ ده الله پاک لاک شکر ده نو هم راګي د پته دونه شي ګوره چې په 24 غنټه کې مونږ لږه خبره مورو کنه لږه وانت په جمعات کې نشو کېناسته ولې ډیوټي دا څه ټایم دی چې هتیار راځي روزي پکې جمعې یا چټي یا اتوا جامع خپل خلک وینځي نو کار پکې وکي نو زه موبایل هر وخت ګوري ارسني خدا ریکوست درخواست چې د سر نه وره کنه هغه ویډیو ډیره باندې ګور چې دا تقریبا 10 منټه ویډیو کنه کو 15 منټه په اردو کې 15 منټه په پښتو کې چې دې ان شاء الله نو د اردو نه پښتو او یا د اردو هغه مخکې سړي ګوري چې پښتو ورپسې مخکې به د اردو دا یې د اردو له تاسو ویډیو مخکې واړه چې بس نشته نه دوړ ته الحمدلله خیال کړی ولې پښتانم ډېر دي الحمدلله موږ ورنه ګران نور ډېر زیات دي او اردو عالم انډیا او پاکستان بنگلاديش هم ټول نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د الله پاک هدایت نصیب کی خبره سمجھ کې راشي چې او د دین حکم قرباني وړ دا وداسې نه راځي خانه چې لکه موږ تاسو صحابه چې قرباني ورکړي تاسو الحمدلله مرګو دې پته نه وته چې سړی یې بولی کنه بیا پته ولګي چې د دین ما ته راغلی څنګه دی یقین وسات ته وایي د دین ما ته راغلی څنګه دی صحابه چې کوم دین څنګه چل کړي موږ دغه مشران وایي کنه سنت پیدا کول سنت پیدا موږ دغه په دې سنت دی نو څه پته ولګي صحابه څنګه دین تیر کړي هغه سفرم تاریخي له خبرو سره یقین ساته چې کوم حبایت راوځي ډیر زیات ارسنه نه شي ګډوډ شي د الله زاله په تاسو بلګ وخت ورکړي ما ته پته لګي چې کوم ملګری ګوري کنه خپل تم پر دوتم ټول کوم له په زموږ د आवाज راشي او څوک رسول شي دا لیلا موږ اختیار کړ بس توکل مې پوکو کني ډیر ګران کار دی دغه موږ د مسلې کوم دې موږ د علماء کرام مفتیان صاحبان مشران دا یې کار دی خان موږ سره پر ځای د صحابه جن سنگ تر دا کتاب نه بیانو تاسو چې موږ چې نه څنګه مسلو کې مسلې چا ته کاله دی الله سکانه مدرسو کې سبقونه وایي حق ته وایي ته پوښتنه وایي موږ ته ساده خبره خدای چې سره خپل ایمان تجدید کړه چې ایمان ویلو ایمان راوړل سره ایمان تازه مسله کوم خبره ان شاء الله تازه کیږي وجه سره صحیح ان شاء الله ټول مکو د خاصه دا نه چنل ان شاء الله صحیح ده السلام علیکم